څو سمستر دی؟ راځي پکې نوٹ کړئ دا پلیجل سره شاته دا دی خو دی خو بیسان راغلی ما اوس قسم دی یو ویډیو مې کېږي اورې واړه چوټ کې صرف لاین لیدلی بس یا وی لیکلی بس ډایرکټ او ته یې نه کوم کوی تاسو ما په خبره وای او دا خو ما ماشوم ولې خو دغه ثواب مې ولکو خبره پرلی نه غن نور دلته پر دا قصه نه سلاین باندې هم څوک نه راغی صرف وګورئ چې لګ دغه کې سریلایزیشن نمبر خیال څوک نه ساتي دا هغه موږ اوس هم ډېر زیات ده او ینو څه ټیسټ ریزولټ کولو نیمه کار سره سرنج کې تاسو سره دا خبرې هم ټیک ده اني مو د ما خام دی ورکی دغه 10 cc کې راځي کنه 5 پوش څنګه شما ویره دغه کنه نه عمره دای خو نه درځي کافي اصل په ځونه د کور کوم چې کورونه انتهایی سلو ولا کوي به ټول ټایم مونږ لګایي ټول خو نه درځي زله خو ته نه خرابېږي کنه
خوله ګرځي هغه استاد یې ورک دی یاره هغه اسپتال کې هغه پسې ریسټارټ کړل کوم هسپتال کې څه شي یادونه چا سره یې څوک نه یاد حسن اولیا سره تاسو نه ولیا ما ته ویل زمانه دا ټول انجکشن دی پلاډکس نو راځي نه انسر خو به نشته لکه نو ټرانسیشن ایگزام پروډکټس بالکل په ورته ماشومې سه احتیاط ځکه کوم د سړي نه سپیلو د عمل د سینې چې اصول ټای ورغوي چې